سید خاموش صاحب ډیر زیاته مننه کوم چې دومره خپل پروګرام را جوړ کړو مالې پکې بل نه راکړه د غزل نمک کې اوسو شیرونه دي چې خو یو ورځ دا یو ورځ بنا کام وکما لګ انتظار دی سبا وس سبا ما خام وکما او خماریان ټول رانه چا پیر شیرا ته غوونی سي زه چې په شیر کې لوک سي پچر ته د جام وکما او مرګ راځي چې دواړه زو د دې سپیره مخلتا تب خپل حق پوره کې زبلک آرام وکما غزل لې چې ستا حسن به می وجنی خونکار خاپیریا ته مراز زمنګ د کور پلار خاپیریا ستا حسن به می وجنی خونکار خاپیریا ته مراز زمنګ د کور پلار خاپیریا مخلوق را پورې خان دی مړه بس کرا په خلاصا جولې در ته وړو زما یار خاپیریا مننه تاسو مخلوق را پورې خان دی مړه بس کرا په خلاصا جولې در ته وړو زما یار خاپیریا او کمینی ته دی زړه نه وینو حسی وای زار شم جهانا کمینی ته دی زړه نه وینو حسی وای زار شم والله زړه به می وچ ویل انکار خاپیریا او تما ته دی یوسف د خاندان چرته ښکاری اسرغان تما ته دی یوسف د خاندان چرته ښکاری شغلې دی پورته کیږي لرو سارا خاپیریا او مننه ته ما ته د یوسف د خاندان چرتخکاری شغلې د پورته کیږي له رخساره خاپیری او نمک و جانا نستا سنگار ته حاجت نشتا نا مک و جانا نستا سنگار ته حاجت نشتا ته داسې هم خیسته ای بی سنگار خاپیری او صہیب استاد شیر په اوریدلو کې نشد شیرونه د ټول ډک له خمار خاپیری ډیر زیاته مننه